السلام علیکم ګرانو پښتنو، زما نوم عبید خټک دی او څنګه چې تاسو ته پته ده د 14 دسمبر نه واخلې تر 17 دسمبر پورې په دوبۍ کې یو T10 په نامه باندې ټورنمنټ را روان دی، کم کې چې 10 ټیمونه شرکت کوي او دې کې زمونږ د پښتنو ټیم هم دی. او زما تاسو ته هم دغه یو درخواست دی چې خپل د پښتنو ټیم سپورټ کوي. والسلام. Powered by GP Lubricant, proud sponsor of Pakhtoon Cricket Team.